خوږو او نازنینو دوستانو، د وایګل کوشنی ته ستړي مشئ. نن مې درته د کیسې پر ځای و په زړه پورې ترانه انتخاب کړي چې چیندرو نومیږي او چیندری هم بلل کیږي. چیندری یو ډول لوبه ده چې ماشومانې زیاتره د ژمي په موسم کې په کلیو کې کوي. په دغه لوبه کې له دوو نه تر دریو ماشومان برخه اخلي. ماشومان لومړی د یوه اوږده مستطیل په شکل د مځکې پر مخ کرښې باسي او بیا یې په څلورو برخو ویشي چې کټ مټې شکل د لرګیو زینې ته ورته وي، او هرې برخې ته یې خانه یا کور وای، او بیا هر کور ځان ته نوم لري چې له کته نه پورته په دې ډول وي: لومړۍ خانه، دوهمه خانه، تنګړیچ، دمه، کمکیتوب، لویتوب. او له هغه خوا لومړی یو ماشوم د تیږې چیندری په لومړۍ خانه کې اچوي، او بیا په یوه پښه هغه له دغې خانې راباسي، بیا یې په دوهمه خانه کې اچوي او په یوه پښه ورځي او راباسي، بیا یې په تنګړیچ کې اچوي. خو له تنګړیچ نه ایستلی ګران وي، ځکه تنګړیچ ډیر تنګ، یعنی د یوه پل په اندازه وي. که چیرې د چیندرۍ د ایستلو په وخت کې د چیندرۍ وهونکې پښه په کوم خط ولګېده، نو بیا وایي چې وسوځېده، او بیا د بل کوشنی نوبت کیږي. ښه نو کوشنیو دوستانو، دا و د چیندرۍ د لوبې په اړه لنډ معلومات. اوس وار راځي د ترانې. چیندرو کرښې لارې لارې، هره لارې په ولاړې، زما همزولې نازولې، کړي دا لوبه وار په وارې. چیندرو ځمکه کې کاږمه، بیا ملګري ټولومه، زه هم لوبې ته ورځمه، نن چیندرو له دوی ګټمه. ښه کوشنیو دوستانو، په دې خو پوهیږم چې تاسې د لوبو سره ډیره مینه لرئ، خو کومې لوبې مو ډیرې خوښې دي؟ زه به ستاسې ځواب ته سترګې په لاره یم، او تر هغې مو په مخه ښه شه.